الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أول خبر طالبان داد چې مسجد سره د مرض په کوم عذر پاتېږي. دا پر سړي لازمه ده که پر دوه کسو راتلی شو لازمه سړی پر دوه کسو راتلی شو پښې کشولې لکه د خدای رسول چې راغی. طالبانو د ازای زکه یعنی تابې توفیق الهي تعالی مرض وار د وار خپل په کور کې دوه کسبه دی. یو داسې مرض دی چې ازي انسانانو ته راولي. په داسې مرض مطلق عقدی تک کولای شي کني شي کولای دې په تر کې د جماعت معذور بدل کیږي، بلکې نه براوز راوتلې ګناه ده، راوتلې څوک ده ګناه ده. هغه دا دی چې خرګوې ډېر بد بوی دي او دغه مواشر مرض ور پیر سوې ده، بواشر خدا مواشر وي بي دي یا نور مرضونه ای طالبان رقم رقم مرضونه دي. انسانان دا وز دي انسانان دي دي مرضونه رااله چې په پیاي دل تا چمد یو سړی په کراچي کې مرته مرته راغل غوسل به څوک نور کې ډاکټران دا ورته غوسه به څوک وویل تر هغه مرسه مساله وکړه. ما نه مولي صاحب راغی دغه مجد لا غره روان ول څوک پولیس دي کیږي نه دشي مرز دي چې ما شي د کتل یا لا څوک ور یا څوک دې مرز دي خطرناک مرز دا. طالبانو په مرته وکړي دي چې کسم کسم مرزو نه لکه نور تاجي ولا کمر چې وایي پیاسا خو سړي خولې خولې نه پرې ولې بي کې یا نسوار یا هر شي چې خولې بي کا دا یو دا مرز دي. دوه مغه مرز دي چې پر دې مریض باندې تکلیف اغه طالبان کمرز ته شکایت واکې و داسې و چې په تکلیف راته پر دوه کسو نه دی پر لازم چې راځي کچیر په ستر ګورلو پر هغه نه لازم شي. طالبان د تاسو په مو کې کوم دا لیکن خبر ته غواړم چې دغه سړی کراغي جماعت ته نه جماعت افضل به خو پر لازم نه دی. جماعت څوک دی ته نه جماعت هغه افضل دی مګ لیکن خو څوک ته دی پر لازم نه دی. دا له رسول چې د تګوري خطو د خطو له الیکشن علی پابل کې د دوه کسانو را روانو دا غ بنا د افضل ده. دوه به خبره دا له رسول د سکر دی کده زایت سپام وکي په یو ځای کې عبدالله ابن مکتوم رضی الله تعالی عنہ سری حدیث په دفتر راځي چې د الله رسول سي اجازه و غوښتل او ما ته اجازه راکړي چې په کور کې بند کو دوه تر سمه زه خدای امرین دی تر یو ځای چې ولاره برون ته ځان اوري ولول وکړي لیکن اعتماد دی بعد اجازه ورکړل شي په دا وروسته کې راځي. طالبانو هغه دا دی چې زه په سترګو کې هغه دا دی نو بیا زه څنګه وکم چې هغه زه په کور کې لمز وکم کې نه وکم د الله رسول اجازه ورته وکړه وای دا پر کو نه چی شو که په دغه الفاظ باندې کې سر خلاصو اول فرق اول فرق هغه دا و چې یو نږدې و بل لرې و بل فرق دا و دا زایت سپام کوي دا پام کوي ګول طالبان دا زایت زک یو په بدن درلو بل په بدن درلو دا په بدن درن تاګ نشي کولای ابل په بدن څوک په بدن درن ابل په بدن درلو ما خبر ته غواځم چې دا بل فرق دی. دوا درم یو خدای الله د لارې زیادت دی بل دا یو په بدن درن دی بل لري. درم طالبانو په قائد او په خادم کې خبرو یو درلو دی بدن درن لیکن دا وخت په ارتي څه دکې رون چې په هغه علاقه کې وي نو په هغه تم چې جمعه ته راځي افضل دی هغه څوک دی افضل افضل دا خو هغه خبره سو چې هغه یو چکر و هغه ځین درته وختله دا خبره تخلاص و. دوامه خبره ډیره ضروری چې دا رسول د خدای لمز وکي پناستو او دی وکي قایمن دلته خو دا ول چې رسول الله امامو ابو صدیق صاحب الله اکبر رسو پادیس کې پښتري راغله لیکن فنور زای کی دار دی چې هغه امام ابو بکر صدیق صاحب شیخ الاسلام غوی وای باج ولا ما ولا ځان خلاص کړی دی زبر اسلام د خبره ته وکړ لاندې ځان خلاص کړی دی بچ دې چې ویل دی ای چې دا دی واقعي لکه ما چې په ترمذی کې درته وویل ما چې په ترمذی کې درته وویل چې څو واقعي دی دی یو واقعي هغه واقعي ده ته چې په مرته وکړي چې هغه ابو بکر صدیق صاحب امام دغه د خدای رسول سفر نشپې بریزو په سفر نشپې بریز کې هغه مختلف وارد راووتي په دور وختو کې بیباو بکسدیک صاحب په داخل چل کې دی په داخل دوبد کې دی
یاو شیخ الاسلام وای وای کچیر واکی دوی دسی یو واکی اسی ار طرف دلائل لدی زما خبر ته غواړم هغه زیاده شي قو یکید شي قو روایت کړي دا روایتونه هغه چې ابو صدیق صاحب دا لیکن دا غم شي قو روایت کړي دي چې رسول الله باب لیکن ترجمه دغه پرابل وای په څو وجه ترجمه وای ته څه ځکه په څو وجه ترجمه وای کوم دا الفاظ ته پام وکړي به ډیر څه خبر اول غواړم سي ترجمه په چی شي وای دغه د سوده زیاتی چې رسول الله بابو تر هغه چې ابو صدیق صاحب باب دغه راویان ثقه دي تر هغه چې هغه وای ابو صدیق صاحب باب چې رسول الله بابو دا تر هغه ثقه دي دوا درې کا ابو صدیق صاحب باب وای نو رسول الله بیا رسته بغل تک شنو سره وای وای خو د امام پر رسته بغل باندې څوک د کیج مقتدی لیکن دلته خو څوک دی اغه چپا بغل ته د خلاصو چپا بغل ته چر دې کښل چې خو ابو صدیق صاحب فرستا بغل شو اغه مقتدی شو هغه کسان چې وای امام ابو صدیق صاحب پر مجي اعتراض کوي چې امام شافعي صاحب پکښه اغه دا وای استخلاف هغه وخت روا دي چې به بیا داسې نو دلته خو ابو صدیق صاحب شروع کړی وو که امام رسول الله چې کوئی استخلاف راغی به ضرورت استخلاف څوک راغی به ضرورت استخلاف به ضرورت خو جایز نه دی خپل بس پسې دی هغه دا جایز دی دا څه په کتاب په مذهب کې نه دی جایز مر جواب ورکړه دي چې دا خصوصیت ته رسول الله د نبی عليه السلام شاد او بچ د شاد سره دو زبر کا سم یو افضل دی په علم کې افضل په علم کې ترابل دی دغه د افضلیت څوک پر چا نه لري لکه د خدای رسول چې پر ټولو باندې دا رسول چې پر ټول وبات ته دوه افضلیت څوک نه لري داغه شاد زمو شاد سره جلا دا خو نه ولا کسو دا خبره درته وسو دا بل طریقه سو بل حالت ما په زبر کې د بل په سړي درته وایلو څه ته د سب د درته وای کمرزان ارڅه مرزان په صحیح سړي په سلمل کې په دې خبره نه ده که صحیح سړی په دې معذور په سلمل کې چې داغه او 10 ماتیږي او دا څنګه دوم رواني ماتي رواني نه سميږي یا سلسل بولي وي یا ګوزله ورځي یا ویني وي دا په اتفاق د سي لزدري په سره دا یا دوا او د مریض مز کال کم مازوري په سي په اتفاق رواني دا یا بل خدغه خبره ک مریض وو مازور نو مریض وو دا یو په بل په سلمز کا دغه په مریض په سلمز کاوه صحیح سړي په سکاوه نو څنګه دی مور وای دا پکښ شرط دی طالبان دته څه ځکه چې صحیح سړی دغه مریض سړی هغه تر مخه وي هغه د سیل بل په سره وای په دواړه شرط کمبري زب درې دالې سو په تکلیف درې دی او کمبري زداستو هم کمبري زداستو دا خو تقریبا د شدې د اتفاق چره وای ځکه د بیا د صلوات و سلام مریض وو هغه په کذب کال د هجرت چې اس وګرځاو په دعوت کې د خدای رسول بس پناسو کاوه چې ابوب شکاوه دا اخیری واس په اخیری دوبت کې د خدای رسول په داس سره بزو کې شابو پښې وکي په دې خبره ده لیکن په دغه کې دی چې امام په داس سره بز کې مقتدیان به په ولاړ کې کوي په داس کې په دغه ځای کې څوک د په دې خبره اغه ته طالبان په چا کې دا راغلی و یوه یې چې امام په پنځم کال باندې دا شوا کې راځي چې په دې تحقیق ما په بل بسل کې پر درته وکړي خو ته باشه دا سو هغه باسي اشاره ورته کوو چې نبی علی صلوات و سلام مبارک هغه په د خپل بل خانه کې راسو دی ورله رسول الله مبارک بلبز وکي چې بلبز کاوه په داسو دی کې ول پداسو ولی امام دغه د پاویل یو چې بو به انا بره اورس وکي چې هغه الله اکبر وایي چې الله اکبر وایي لیکن کاغه بلبز کاوه داسو کې نستی دو پته چې پاک وو دته چې وزره کې دی دا چې هغه سره دا بر راغلی بعضو انا باو بلبز دا ورته چې دا د خپل وک یو جوابدار کو چې دا په لو دول یاخ په یوادیس کې د خدای د رسول صبر دي چې مکتوبه موږ وای هغه مکتوبه د رسول الله وو مکتوبه د چا دو د دور د پردې پسې کړو د د پردې زوس فرض بد کوم په داس ته کوم د د د پېچ په باب شیدت کې په ولاره سې کې په داس په دې کوم مشکل نه ست د خلاصو د غلطاز د کوي دا خدای
او دا رقم لیکي چې د باقاعده جماعت چې په دې ځای کې د په دې بل خانه کې داخله ځایي او بل ځای په وجود دی به کې د جماعت نو په دې کې د جماعت تاسو لګیږم خو تر ټولو څه توجیه دا چې هغه اول دا برو دا اخر دا بر دی چې اخر دا بر دی دا زما خبر ته غواړم چې د شیخ خیبر ادارې چې خلک د امام مریض روا دي منګل کې خو په دغه شرط چې خامخا به روغه د شاده خو په ولاړ ولز کې امام په تاسو کې چې دا رقم ودی کې نه دی تاسو په خلاص وګوره مقتدیان به په شاکی په ولاړه کدی جوړو اغار یو خشر سیل به جنل پسی کو جنا دروا دا خدا قسم امام دا ټول دی لا وسنن دریم جل در نه سو درو دیر چې دا جلا جلا خپل خبره راځي او دا غره کم طالبان هدايه په جلدیاول او سنصفانو د مختار مختار په جلدیاول 315 درس ته تارخانیا په 2245 ته بيد لاکاک په جلدیاول 345 په رايک په جلدیاول 310 کې استادي وادل ته جلدیاول په 214 مجبور نه دور جلدیاول 310 پته او قول راځي جلدیاول هغه درو دی دا مسار په خلاصو کې موږ په خلاص دا چې په ځای دوه ډیر شي والله سبحانه.